چې الله رب العزت په اسمانونو کې اعلان کوي چې زه ابراهیم خپل خلیل جوړم. سی جوړم؟ خلیل څه ته وایي؟ دوست ته وایي، ملګری ته وایي. خلیل چاته ویل کېږي؟ خلیل هغه چاته ویل کېږي چې د چا په زړه کې د الله د محبت نه بغیر د بل چا محبت نه وي، هغې ته خلیل ویل. نو فرشتي الله ته وایي چې یا الله موږ له لږ موقع راکړه چې موږ په امتحان وکړو چې دا ستا د خلیل کېدو ستا د ملګرتیا لایق دیم که نه دی، موږ له لږ موقع راکړه. وایي چلو ما درله موقع درکړه. نو زما محترمو ابراهیم علیه السلام ګړي بيزي سره لګیا دی او دلته دا فرشته راغه او په یو اوچاته غونډۍ باندې ودرېدا او ابراهیم علیه السلام تماشه کوي داسې هغه خپل ګړي بيزي سره او دا امتحان په کم انداز کې کوي. دا په یو اوچت ځای باندې ودرېدا دا فرشته او څه کوي؟ د الله نوم یې واخست. د چا نوم یې واخست؟ د الله د نوم نه. اوس په ابراهیم علیه السلام امتحان کوي. په یو اوچته غونډۍ باندې دا فرشته ودرېدا او وایي الله، د الله نوم یې واخست. اوس په مسلمانانو باندې امتحان د هغه ټیم نه شروع شي چې کله مؤذن وایي الله اکبر الله اکبر. نو زما محترمو چې د کومو مسلمانانو په زړونو کې د الله عشق وي، د الله محبت وي، نو کاروبار پرې خوستل، یار دوست پرې خوستل، خپل ګپې شپې هغه محافل ختمول، د بازار نه راوتل، گاګ فارغول، گاګ چې کم دی رخصتول او فوراً جماعت طرف ته، الله طرف ته، موز طرف ته متوجه کېدل، دا بیا آسان دي چې کله په زړه کې د الله عشق پروت. نو دې فرشتې د الله نوم واخست. نو ابراهیم علیه السلام داسې لیوال او سرګردانه شو لکه یو معشوق چې د خپلې معشوقې نوم واوري، د خپلې محبوبې نوم په موږ او تاسو باندې ښه لګي که نه لګي؟ زما د محبوبې نوم ما ته څوک اخلي، زما محترمو زما هغه کس سره محبت پیدا شي چې وګوره زما د محبوبې نوم یې واخست. نو چې کله فرشتې د الله نوم واخستو نو ابراهیم علیه السلام ګړي بيزي پرېخوستې او زما محترمو هغه اواز طرف ته متوجه شو چې کم طرف نه د الله نوم راغی. نو چې وی کتل انسانی شکل کې یو فرشته ولاړه ده. ابراهیم علیه السلام ته خو پته نشته چې دا فرشته ده. ورته وی دا نوم تا واخست؟ ویا وی دا لږ به بیا وانخلي، زما دې زړه ته ډېر سکون میلاو شو دا نوم بیا او ته وی نه داسې په اسانه دا نوم زنالم باورایسې داسې په اسانه دا نوم زنالم. وی څنګه بیالې؟ وی دا د ګډو چې کومه رمه ده دا به راکې بې به درته الم. ورته وی دا د ګډو پوره رمه، دا پوره رمه ده د ګډو به درله درکم، خو دا نوم بیا والا زما زړه ته ډېر سکون پې میلاو شو. هغه بیا وی الله، د الله نوم یې واخست او د ګډو پوره رمې ورله ورکه. زما محترمو عاشق چې کم دی که نه وی عشق بازی وہ لڑے جو عشق راضی کر سکے، تن کے کپڑے بیچ کر معشوق کو راضی کر سکے. وہی تسبیح پیری دل نہ پیرا، سجدہ کیا تو کیا ہوا، دل کا کفر ٹوٹا نہیں، کلمہ پڑا تو کیا ہوا. نن من کلمه ویلې ده کر لیکن دا مخلوق مینا اوسم زمونږ په زړونو کې هغه شان پرته ده، لیکن د مخلوق یره زمونږ په زړونو کې همغه شان پرته ده. زما محترمو ورته وی دا نوم یو ځل بیا والا، ورته وی بیا به سره کې وی دا د چیلو پوره رمه به دا به درله درکم، خو دا د الله نوم بیا والا. نن سبا وخت کې ته چاته ویل زه ته د الله نوم الم، څوک به په 10 روپۍ چاله ورکړي؟ موږ عاشقان نه یو، موږ عاشقان نه یو. هغه موږ ته وی د الله په نامه باندې سره کا، د الله په نامه. خیال نو د الله په نامه باندې اوس ته امتحان کې شي کنه چې ته د الله په نامه څه ورکې که نه ورکې. الله اکبر. ما محترمو نو هغه د چیلو رمې م ورکړه، بیا زړه ته خو سکون او اطمینان نه حاصلېږي او چې دا بس دا نوم راته بار بار اخلي او زه یې اورم. ورته وی دا نوم به بیا وانخلي، وی بیا به سره کې تا سره غوسه پاتې م نه شو، ګډې دې م راکړي، چیلۍ دې م راکړي، اوس خو تا سره څه پاتې نه شو. ورته وی دا نوم بیا واخله، د دې ګړو بیزو د سرولو دپاره به تا ته یو
مزدور ضرورت دی، یو شپونکی ضرورت وي، شپونکی به دې زشم خدا نوم راته بیا واخله، دا ګړې بیزي به درله زه سروم خدا نوم راته بیا واخله. زما محترمو او ورته وی اے ابراهیم خلیل الله، د الله د طرف نه پتا امتحانو او تا ته د مبارکباد وي په دې امتحان کې الله ته پاس کې او کامیاب کړی، په هغه امتحان کې پاس شولې کامیاب شو.